مجھے زلمے چپٹولا نڑے کے ډیر مشهور دی او نن سبا د هغه په سوشل میډیا باندې یوه ویډیو چلیږي چې هغه داسې ویل کېږي د هغه یوه غلطه ویډیو د چا سره راغلې ده. که چېرې تاسو یې کتل غواړئ او تاسو هم دغه ویډیو ترلاسه کول غواړئ نو دا ویډیو راسره وګورئ چې هغه سره پکې شریکوم او تاسو ته هم معلومات ترلاسه شي. ملګرو، هغه چې یو شاعر دی او ډیر مشهور هم دی او ډیر خلک یې هم پیژني او ډیر مینهوال او ډیر کتونکي هم لري. په سوشل میډیا د هغه په باره کې نن سبا یوه ویډیو چلیږي چې هغه ویډیو ډېره زیاته وایرل شوې ده او ټول خلک یې یو بل ته لیږي رالیږي. څوک څه وایي د هغه په باره کې، یو څوک څه وایي آیا دا ویډیو دې څنګه شوې ده، دا دې چا څنګه کړې ده، نو د هغې په باره کې ټول معلومات او حقیقت چې ښکاره شو. نو موږ هم د هغه ویډیو وکتله، خو د هغه ویډیو کې دا حقیقت ښکاره شو چې آیا هغه ویډیو د هغه نه ده، ځکه چې په هغې باندې د ده شکل لګولی شوی دی او دا ولی چا ویډیو ایډیټ کړې ده. نو د دې په باره کې هغه هم بیان ورکړی دی او د دې په باره کې پولیسو هم کوشش شروع کړی دی دغه کس د ګرفتارو دپاره، او داسې خبرونه راځي چې هغه ګرفتار شوی هم دی او به ورته د سزا ضرور ملاویږي. ملګرو، دغه معلومات مو غوښتل چې تاسو سره هم شریک کړو او تاسو ته هم خبر شئ.